Bismillahirrahmanirrahim. په دې ویډیو کې ونن موږ تاسو ته خو چې زموږ سره یو پی ډی اف فایل دی نو هغه به موږ څنګه ورډ فارم ته کنورټ کوو. ورډ فارم مطلب دا دی چې په هغه کې موږ ایډیټینګ شو کولای او څه چینجز پکې کولای شو. نو راځي چې موږ دا څنګه کنورټ کوو. او ګوګل کروم به اوپن کو، هغه کې به ورکو یو ویب سایټ دی smallpdf.com دا یو ویب سایټ دی چې موږ اوپن کو. نو داسې یو وینډو به موږ ته اوپن شي. نو بیا موږ دلته راشو، دلته ډېر اپشن دي، پی ډي اف ټو ورډ ته، پی ډي اف ته کنورټ کې، مرج پی ډي اف ته، جی پی جی چې کوم دی پی ډي اف ته کنورټ کې. نو موږ چې کوم دی پی ډي اف ورډ ته کنورټ کړو په دې په کلیک کو. په دې کې بیا چې موږ کوم دی چوز فایل زموږ سره چې کوم فایل دی پی ډي اف دا هغه موږ دلته سلیکټ کو. نو هغه زما سره په ډیسکټاپ باندې د ډبلیو اف ام ای او فایل دی دا ما سلیکټ کو، اوپن وکړو. دا به اپلوډینګ روان دی، اوس اپلوډ شي. د هغه نه پس زموږ سره دوه اپشنونه دي، یو پرو دی او یو داسې د سمپل. به موږ په دې کلیک کو، دا به چوز کو. دا زموږ سره اوس کنورټ کیږي ورډ ته. دا زموږ سره کنورټ شو. دا به موږ ته اوس یو دغه را دی وایي ډاونلوډ یې کوي. دا موږ ډاونلوډ په کلیک کو. دا یې نه تاسو لیدی شئ چې دلته کوم دا زموږ سره ډاونلوډ یې نه کمپلیټ شو. دا به زه اوپن کړم، دا به زه کاپي کړم، ډیسکټاپ ته به راوړو چې تاسو یې وینئ. دا مې دلته پیسټ کړو. اوس موږ ګورو چې دا زموږ سره بالکل هغه شان دی که نه څه چینجز پکې. دا به لاول تاسو چیک کړئ. دا زموږ سره فایل دی پی ډي اف چې کوم اوریجنل فایل دی، ټیک ده، دا زموږ سره فایل دی. اوس موږ چې کوم کنورټ کو ورډ ته هغه چیک کوو. دا زموږ سره هغه ورډ فایل دی کوم چې موږ کنورټ کو. تاسو کته شي په دې کې اوس تاسو چینجز هم شي کولی. سس تاسو څه چینجز څنګه کوئ نو په دې کې یو به سیو کوئ، ټیک شو. دا دا طریقه و چې مونږ کله یو پی ډی اف فایل ورته کنورټ کوو. زیات ملګرو به ماته داسې وي، نو ما ځکه دا ویډیو وکړه. نو امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښ شوی وي.